صلات و سلام تذکرہ دے زکی وشولا و دا دعوی قصہ اس کی گی نو دا خبر یاد ساتا چی دا آدم علیہ صلات و سلام واقعہ قدری پا تفصیل بانی نو نمون خوزے پا زیرا غلی دی و پا تفصیل بانی دا آدم علیہ صلات و سلام واقعہ قرآن کی پا او زگون کی را غلی دا او موازی ہوگی یہ او دادا چی دل تبا پا تفصیل بانی اس دا آدم علیہ صلات و سلام واقعہ بیان چی او ورسرا بیا با دویم زلبانی پا سورت عراف کے دا واقعہ بیا معاد چھ سورت عراف کی بدرش دعا درم نمبر با بیا پا سورت الحجر کے دا واقعہ پا درم زلبانی بیان چھ او سلورم نمبر پا سورت بنی اسرائیل کے بیا دا آدم علیہ السلام واقعہ بیانی گی پنزم نمبر سورت الکہف کے اوم نمبر سورت سواد دا پا وہ مواضع کے دا آدم علیہ السلام دا کردار ذکر شوئے دے واقعہ بیان شوئے دا خویات ساتا گورے پا ہر زی کی با مختلف مختلف پیدیوی نوز گورے بچے دا تکرار با دا دیدہ پارنے چی خلق بتنگ کی دا ہر واقعہ با سویلہ بیل بیل خون ورکی او زان لزان لعلوم با پدی کے حاصلے گی الملائکت اسجدو لے آدم فسجدو الا ابلیس ابا واستکبر وکان من الکافرین دا اس بل نعمت شو اللہ رب العالمین دا بل نعمت ذکر کے درہم نمبر نعمت چ آدم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پیدا کو نو پرشتو تو وئی تاسو اس آدم علیہ الصلوۃ والسلام تا سجدہ ولا گوی آدم علیہ السلام تا سجدہ ولا گوی نو پرشتو دا اللہ دا حکم تعمیل وکو ولا او ابلیس سجدہ ون لگا ولا انکار وکو تکبر وکو او دا کفار پس تی ودری دو او تکبر ام داو چ اللہ تعالی تو چ خلقتنی من نار و خلقته من توین ز سنگ تا سجدہ ولا گوم زر دنا غور ما زدا ور نہ پیدا ایم آدم علیہ السلام دا خاور نہ پیدا دے نو خاور خلان دی صفت لري او ور خوچت صفت لري زو د سجده نشم لگاوله نو الله ملعون کو الله رب جنت نراو وستو او الزا تو ستا چ سمر اتبادی دین بز جهنم دکم لا املا ان جهنم زبدنا جهنم دکم دلته یوسو مباحث تی بنیادی مباحث ور د فائدہ یو خبر خدایات ستا علمی مسله دا چې الله رب العالمین پرشتو ته اویل چې ادم علی السلام ته سجده ولګوي استخلاف نہ سجدہ مخ کے دکو رستو دے اندہ اللہ تعالی خلیفہ جوڑ کرے دے و دا خلیفہ دا جوڑو نے رستو ورتویل کی سجدہ ہو لگو یو کنا دا خلیفہ دا جوڑو دا استخلاف نہ مخ کے ورتویل دی بل تعبیر چی سنگ پیدا شنو پرشتو تویل دی جی سجدہ ورتو لگو یو سوال او کنا دا پیدا کول نہ بعد اللہ خلیفہ کو دا خلافت نہ رستو پرشتو تویل چی وس وقت سجدہ ہو لگو یو رائے پدے کے دا حافظ عماد الدین ابن کثیر یو ډیر بلند پائے مفسر دے دا قرآن تفسیر کرے دے اغوی دا سورۃ الحجر آیت نمبر 29 سورۃ الحجر آیت نمبر 29 اگر کہ اللہ فرمائی چی انی خالق بشرا من سلسوال ز پیدا کوما بشرا یو انسان من سلسوال دا اغی خاورنا چی اغا ٹنگی دن کی دا آواز کی من ہم ان دا خاورنا مسنون ان چی بدبوئی دار دا دا خاور دری صفت سوال سوال آواز بکی ٹنگی گی با دیم دا چی ہم اطور خاور دا مسنون بوئی پکی لے اللہ ہے دے بیا یفیدہ سوئی توہو چکلے برابر انسان تی جوڑ کما و نفخت فیہ من روحی پدے کے خپل ساپک و ہم فقعو لہو سورن و تا سجدہ و لگوئی دا سورۃ الحجر آیت نمبر 29 نو حافظ اماد الدین ہوئی دا یہ آیت نمعلومی گی دا چی آدم علیہ السلام لا پیدا شوئے نو اللہ تعالیٰ پرشتو تویل چی انسان با پیدا کوم فَإِذَا سَوَّيْتُهُ چکل میں برابر نُفَقْعُوا لَهُ سَاجِدِن پوراً بہت سجدہ لگوئے نو معلوم شوالا چی دا استخلاف نمخ کے آدم مسجود الملائکہ دے آدم مسجود الملائکہ خود جمہور و فسرین و رائے دادا چنا دا قرآن دا ظاہر ندے سے نمعلومی گی دا قرآن دا ظاہر ندہ معلومی گی چلا فرمائی منگ پرشتو تا اویل چھ تاسو آدم علیہ السلام تا سجدو لگو یو اذ قلنا للملائک تسجدو لآدم فسجدو اللہ ابلیس منگ پرشتو تا اویل چھ تاسو آدم تا سجدو لگو جا دین معلومی گی دا چھ اول امتحان آغستے شرد لکا قرآن پا ظاہر کے جمع کی تیر شو اول امتحان آغستے لے شو او دا خبر روش والا چھ زی خلیفہ جوڑوم نو خلیفے جوڑ کو دا خلیفہ نباد امتحان وشو دا امتحان نو رستو چکل پرشتو دا آدم علیہ السلام فضلت تسلیم کو دا خپل غلط اعتراف وکو وی ہوں وستاسو آدم علیہ السلام تا سجدہ و لگے ہوئی چی دا ستاسو عملی ثبوت چی چی تاسو امن اللہ چی آدم علیہ السلام زمان غرد دا خبر دا
نادم علیہ الصلوۃ والسلام مسجود الملائکہ بعد الاستخلاف تے خدغه آیت بیا سم مقصد شو چہ اللہ تعالی فرشتو ته وی چې تاسو په فورن سجده لګوي داغه جواب دادې چې دا صرف خبر ورکې چې کله می درته ویل زمه جوړوم خو درته وایم زمو حکم دغه کې دی چې کله می درته ویل سجده ولګوي نو سجده ورته ولګوي نو کله چې خلیفہ جوړ کو نا هغه کې مرتوریات کو چې تاسو خو مخ کې ویل ورازی هو ست سجده ولګوي استخلاف نا ورستو سجده لګیدلې دا وإذا وقت هذا ولقابل يقولنا للملائكه چمنگویل پرشتو تا اس جدو سجدہ ولگویل آدم علیہ السلام تا فسجدو نو سجدہ وکلا دی پرشتو الا ابلیس مگر ابلیس ونا لگاولا دسن سجدہ وا سجدہ خو الیکی وضع الجبهۃ علی الارض تندے پزمک باندے لگاول وضع الجبهۃ علی الارض او د سجدی صحیح طریقہ دا چمنگ اللہ تا سجدہ لگاو نو پوز بهم لگی او تندے بهم لگی پوز بهم لگی او تندے بهم لگی او پیو باندې اکتفا نه ده جائز رسوک دې سجده لگی چې صرف تندے لگی یا صرف پوز لگی نو دا سجده نه کیږي بیا به کو علماء دا فرق کړی دی چې ک تندے و لگی دو پوز و نه لگی دلا بیا هم سجده وش ولا او که صرف پوز دی و لگا ولا او تندے پاتې شو نو بس په دې دوران کې ګوره بیا ستا سجده رو شوی نه ده لکه عام طور من ملګری چې کله زر زر موسکی نو معمولی صرف دا پوز د مکه سره ولګي دا سجده و نه لګي دلو په موسکی سجده فرض ده فرض او دې سړی ته نبی علیہ السلام د منځ غل ویلې چې دا غل چې د منځ غلا کې سجده پور نه لګي نو سجده خو دغه تو دا سجده څنګه وا سجده خو غیر الله ته حرام ده سجده خو غیر الله ته حرام ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لو كنت امرا احدا ایس جد لی احدین لامرت المرأت ان تسجد لی زوجها کما چاته حکم کولے چی یو کس دی بل تا سجدہ لگوی نما با خزی تیویلی وی چخپل خاون تا سجدہ لگوی زکر دا خاون پا خزبانی حقون دیر زیاد تی و چی خزی تمی ندی ویلی چی خاون تا لگوی لحاظ بل چاہتا دا اجازہ نشترے چاگا دی غیر اللہ تا سجدہ لگوی نا دم علیہ السلام تو سنگ سجدہ لگوی دلا دا خو گناہ دا دا خو تعظیم دا غیر اللہ شو دا خو کفر دی و شرک دی جواب آورا دلتا مختلف جوابونه شوی دی زټول ویم اخر کې بیا یو معنی لمن ترجیح ورکو د دلیل په بنیاد یو جواب دا دی چې دا سجده و ادم علی السلام ته نه دا سجده الله ته وا خدا په طرف د ادم علی السلام یعنی دا معنی دا و اذ قلنا للملائکه کله چې موږ ویل پرشتو ته اوس جدو سجده ولګوي الله ته لآدم ادم علی السلام په طرف باندې ادم علیہ السلام طرف تشیع او سجدہ اللہ تعالی لگوی لکه مونږ چې سجدہ اللہ تعالی لگو مونږ وایو کنه مخ می د کعبه شریفې په لورې کا اگر سیدا نیت کول سزوری نه دی بلکې نه دی کول پکار په دغه پوی د پاره رېما چې مونږ کعبه ته ګورو کنه او کعبه طرف ته سجدہ لگو نو دا مونږ د کعبه احترام نکو په دې باندې دا مونږ د الله تعالی احترام کوو د الله تعالی تعظیم کوو سجدہ الله تعالی لگو په دې باندې کې د کعبه علماء دا معنی کمزوری زکه چې پدې کې خدای آدم علی السلام فضیلت بیا ثابت نشه چې سجده الله تعالی کېدله نو آدم علی السلام پکې څه فضیلت شو خو څلور طرفونه دی یو طرف ته لګین نو آدم علی السلام تعالی کېدله یو دا معنی کمزوری دا دویم نمبر علماء دا جواب کړی دی چې دا سجده د شکر دا سجده تو شکر سجده تو شکر دا معنی دا چې تاسو شکر وباسئ ولی زکه چې آدم علیه السلام می پیدا کو دا آدم علیه السلام به زه اوس دنیا ته لیږم او هغه ځای کې به انسانیت آبادیږي او دا کومه ځمکه چې مې جوړه کړل دا به آبادیږي نو سجده تاسو ما ته ولګوئ خو دا سجده د شکر او هغه شکر دا دی چې الله شکر دی الحمدلله چې تا آدم علیه السلام پیدا کو دا د شکر سجده شوله د دې نه علاوه دریم نمبر جواب دا دی چې دا سجده او معروف سجده نه ده چې سړی تندې رالی په ځمکه باندې کوي بلکې دې ته ویل کېږي انحنا او دا غي ذکر مخکې من کړو په ایا کنا عبدو انحنا دا ده چې سړی سر راټیټ کړي لکه عام طور خلک دی په دې بازي مسالکو کې خپل پیر سیب ته خپل مولوی سیب ته خپل سر خلک راټیټ کړي سلام کې داشلو توږي دا لاس په سینه باندې کیږي او سر راټیټ کړي دا څه قسمه انحنا دا انحنا شوی و یا ساتي وردا انحنا ګناه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ته یو ملګری ویل اینهنی بعضنا لبعض یا رسول الله د الله نبی مونږ کې یو سړی بل تر ټټې دی شنو ویل اسلام نه نشي راټټې دی مټټې گئی دا ګناه ده او سړی کغه عالم دی دا حق صرف دی صرف سلام کول بس دی حق دی السلام علیکم یو لغاله ورکو الله اسم الله وهل دا نشته چې هغه سړی وو تصرف وو ته ټټکلې وی
او دا غلطی را دی پیرانو صاحبانو دا چه خپلو شاگردان لهم دا غلطی با پاسی گئی او که پیر سی براغ سوگر تا پانش دل پیر سی بیا خپایی دا, دا ولالا باقی دا گناه دا چا تا پاسی دل دا شریعت که دا مستقل حکم دی چا تا پاسی دل پکار دی که پاسی دل دی پکار دا اختلافی مسئله دا او دا نبی علیہ السلام دا حدیث نا معلومی گی دا چه دا غزوه دا بنو قریزه کلا وشولا غزوه دا بنو قریزه غزوه احزاب پا دیک نو حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ پا کی زخمی شوی او اغا پا اخبان را روانو چه کل را نزده شو نبی علیہ السلام ناس ده او دا سعد سیب قومیان ناس دی نبی علیہ السلام ورطوی القومو لسیدی کن اخبر سردار تا پاسه گئی نو بعضی علماء خدا مانا که ذکر تا پاسه گئی چه بیمار دی را کزه گئی و جمهور علماء دا مانا که چه مشر راگه نو مشر تا پاسه گئی مشر تا پاسه دل دا جائز دی خو پا دیرو احادیثو که دار آغلی دی چه چه تا بنا پاسه گئی یو مشر راگه ما پاسه گئی ورطا دیر تا احادیث پا دیباب کی موجود دی و دا غیر جواب بیا منگ دا کو تدبیق دا سره چه کدا پاسه دل دا چه پا تعظیم کی کی گی او که سوک راگه او آغا سوک ورطا پانه سر دل او دا پی خبه کی گی نو بیا پاسه دل ندی پکار بیا پزه بانه که نا چه آغا تخپل اهمیت و تخپل ایسد پا تورتا ولی گی نو دیزه کم دا دا انحنا خبر دا انحنا پا دیدین کم حرام دا نو دا انحنا و دا دره خبر شولی سلورم نمبر جواب دا جواب راجه ده صحیح خبر دا سی دا چه اس جدول آدم دا لفظ دا معلومی گی چه هم دا آدم علیہ السلام دا پرشتو سجده لگو ولی دا سجده سنگ دا دا تندیر آوالی پز مکبانی که دی سنگ چمنگ اللہ تا لگو خود دی سجده تا سجده دا عبادت نوی لیکی گی دی تا سجده نوی لیکی گی یہ ادا اللہ نا بغیر ہی چاہتا جائز ندا او یو تا لیکی گی سجده دا تعظیم دا احترام نو دا سجده را تعظیم وا نو پرشتو آدم علیہ السلام تر تعظیم سجده ولا گولو دا داغو اعتراف و اصل کی چه منگا او منو چه آدم علیہ السلام زمنا غوره دی دا خبر خو یاد شولا چه دا سجده تعظیم دا و دا سجده را تعظیم زمن پا دین کی وز حرام دا منسوخ دا دیر حکم دا سی و چه آغا پا پخوانو دیننو کی بلکل جائزو پا دی دین کی آغا حرام دیو گناه دا دا تعظیم سجده نبا سوک چا تا سر را تٹی او نبا سوک چاہتا تندے پز مکہ باندے لگی پا پخوانو دنوں کی جائز وا اوس نا جائز دا لیکن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام چکلا خپل رونا خپل مور پلار مصر تا بوتلل نو اللہ وی ورفع ابویہ علی العرش وخر له سجدا مور پلار خپل تخت وخی جول او اغی ورتا سجدہ ولا گولا خپل یوسف علیہ السلام بچی تخپل رورتا او وقت دا سجدی جائز وی وزدہ حرامی دی او اگر حدیث یاد ساتا چلو کنتو آمیرن احدن ایس جد لی احدن لأمرت المرأتا ان تسجد لی زوجہا در حدیث نمعلوم شولا چی دا سجدی وز حرامی دی بس چی سوک دی چا دیر تعظیم کی نو لاس دی وسر ملاو کی لاس ملاو حل او یو لاس ورکول هم جائز دی و دو لاس ورکول هم جائز دی سوک یو لاس ورکی نو سوک دی پا دبانی مرد نکی اگر دا غسم دلیل موجود دے پا دیبانی جگڑی نیدی کول پکارو زکا آغا تا بدا راجح کارکی او کسوک پا دوار لاسو چالا ورکی نو دا هم جائز دی دوار لاسو نا و بیا علماء پک فرق دا کی چکش اللہ ورکی یو لاس ورکو مشاللہ دو لاسو نا ورکا دوار جائز دی نو اید قلنا للملائکا کل چویل منگ پریشتو تا اس جدو لی آدم سجدہ ولگو آدم علیہ السلام تا فسجدو آوی سجدہ ولگولا اللہ ابلیس مگر ابلیس ونلگولا ابا انکار او کو واستکبر تکبر او کو وکان من الکافرین وکان من الکافرین دو معنی دی یو دا وکان من الکافرین یعنی سوار من الکافرین وگر زیدور کافرنا مخی مسلمان ہو اس کافر شو ولی مسلمان ہو مخی ٹک ٹاک سڑے ہو ٹک ٹاک دا پرشتو سر اسے دو او دا پرشتو سے ناستا پاستا وا دا اللہ دا حکم نا پرمانی نا وکڑے اس چکلہ مخالفت اوکن وکان من الکافرین کافر شو دا اخکارا مانا دا دویم نمبر کان من الکافرین مانا چی دا دا کافر نوو دا کافر کان من الکافرین دا کافر کل کافر یو مانا علماء کی کان من الکافرین فی علم اللہ دا اللہ پا علم کی دا کافر اللہ تا پتا ہو جدا بگ دا بورانے کئی ذکر دا خوی بوی دسے وہ چی دا دیر زیاد مستو او دسی کارونه به کول چې پاغه بلانه خوشاله دو نو کان من الکافرین دا معنا دا او د حدیث نه معلومی کی دا چې کله آدم علیه الصلاۃ والسلام الله پیدا کو د خاور نه جوړ کو د خاور نه کله جوړ شو نبی الله تعالی د خاور دا کم لاش چې دی دا نور تکې خو دو نور چې کله کې خو دو نور په لګي دو نو دا وچ شو کله چې وشه وچ دا وچ وی اوس بکتلی دا تنور منور سره جوړ کی یا دا
نغری نو دا بیا چوی چودون پکی رازی نو پا دکی داسی چودون راغلیو شیطان پا دا قضیبانی تیر شده ابلیس چوی کتل ورتا حدیث رازی آدم علیہ السلام کان کل بوت دا بوت پشانی دا غشانی و ساما پکی نشتا نو کل چی شیطان و تاو کتل نو راخو خیار ووی کتل چی دا سو کم دے خود دیر کمزور مخلوق دے زکر چودل ہے دے چودون پکی دی دیر زیاد کمزور ہے دے اور ساما پکی نشتا دے خو بیائی پکی بلا خبر اکرلا چیزا پدہ بانے با زمان لاس بری گی دا خبر پہ کم وقت دا حدیث کی دی چی زمان لاس پدہ بانے بری گی او دای دی چودونو نا معلوم اکر اللہ چی گورا چودونو پکی دی نو زمان خبر پدہ کی بزے گی او کزا پی اللہ مسلط کرما او مال اللہ اختیار را کو نو دا بزے بلا رکو ما واغا بیدو کم کو چی اللہ تعالی ورط اللہ ونا مخورا او دا سکر اللہ دا پاغبانی او خورلا و دوکی اولا ورکر اللہ قسمونی او توکل نو وکان من الکافرین پا اقزائی که دا انکار دمخ کنی دا و جزا بدا سورانی کوما نو کان من الکافرین دا کافرونو فسجدو الا ابلیس دیزے کیو مسئلہ یاد کا دا دی سوک چی عربی گریمر سر اصنا اشنا دی آغی توی ما سجدو الا ابلیس سجدو کی دا مستثنا من ہو دا ابلیس پا کی مستثنا دا مستثنا من ہو مستثنا دا ابلیس ہو پا ہر پی استثنا بانی دا مخ کی حکم نجدہ شاید دے نو بعض علماء د دیو جنوی چې فسجدو الا ابلیس دی سجده ولګه ولا مگر ابلیس ولا لګه ولا نه ابلیس ته مستثنا شو معلومه دا شو چې دا د مخ کې نه سو د مخ کې نه پرښتوا دینه معلومیږي چې الا ابلیس ابلیس ولا لګه ولا دا خو مستثنا دی د مخ کې حکم نه مخ کې خو بده کې شاملو ایو شی به الله د چانه او باسي چې مخ کې به کې داخلي لهاله دا پرښتوا او پرښتو د سپنه را جدا شو الا ابلیس دا غي دلیل دی دا خبره کمزوري ده ذکر استثناء خو یو قسم نه دو قسم استثناء دی یو تمنګ مستثنا متصل وایو استثناء متصل بل د استثناء منقطع وای استثناء مستثنا متصل دی ته چې مستثنا د مستثنا من هو د جنس نوی دلته نه ده د ابلیس جنس جدا دی او د پرشتو هغه جدا دی او منقطع هغه ته وای چې مستثنا د مستثنا من هو د جنس ناوی نه لکه تاسو په نحو کې ویل لري جاءن القوم الا همار خلق راغه خر نه نو خر خو د قوم په جنس کې نه داخل نو دا مستثنا منقطع ده فسجدوا الا ابلیس او سجدہ ولا غولا مگر ابلیس ونر غولا نو ابلیس دا جن زال دی پرشتہ نوا او بل دلیل بدارے چ کان من الجن قران کرا غلی دی القران یفسر بعضه بعضا کان من الجن دلی پریان نو فسجدوا الا ابلیس دلائل پس دی تو دلائل واورا پرشتو کی تعلق تناسل نشتا دا پرشتو بچی نشتا دا پرشتو خزی نشتا پرشتو کی خزہ خاون وغیرہ دا نشتا بچی نشتا تعلق تناسل او پدی کی خوشتا پر شیطانانو کی پریانو کی خوب باقیدہ توالد تناسل لے یراکم ہوا و قبیلہو باقیدہ قرآن کی راغلی دام در تگوری قبلیم در تگوری یا اگر مشہور حدیث دے چی سار وقتی دا شیطان دا سن پدی میس کی تخ لگئی اخپلو بچو نا امتحان علی او سارو تی روٹی والا کئی ولال شئی او رانی شروع کئی او بیا چکل واپس رازی امتحان تی اخلی وی سنگ چل لے بچو تاو چی تاسو کم کم رانی وکرل یو وی بچا باندې میدا چلو کو سو گی دامه وکړل دامه وکړل پدې کې یو کمزور ہے غونه ګډ شان شیطان رش و یاغه د خپل پلار ته وی د خپل مشر ته چې ما یو کار روان کړی دی وسو روان کار دی کړی دی ما پلان یې چې خزه خاون روان کړی دی نو حدیث کرای زی وی غیر ګلور کی سینې ترا جوخ کی پملا باندې وټه پوي چې ټیک صحیح یو کار تا دا کړته زما صحیح بچای زمام دغه کار دی چې خزه خاون خپل مېس کې جدا کړم چې خزه خاون جدا شو نو الریډی ټول خلک جدا شو تفریق په خلکو کې راغی دغه نه معلومه دا شو چې دې کې توالد تناسل شته له هغه جنسه بدل لې دویم دلیل دا دی چې پرښتو په بار کې الله فرمایلا یا رسول الله ما مرهم د الله نه فرمانی نه کوي او دا خو هغه دتا نه فرمانی ولې دلا ابا واستکبر انکار او تکبر او کو نو جدا جدا دي وکان من الکافرین او دا کافر نو یا دا کافر شو